غسرة. غسرة خليل وخليل سا. مكاكي سعدا لك ده نو خو مینه ساتي کنه اوس پته نشته چې ستا اوس د چا سره مینه تا خالي ستا مینه ده که څه عشق تارېدله جنګولی دی نمړه ولې؟ شکل عايش کتا سره جنگولې دی وګوره یو شان دي جمی یو شان دي وختان یو شان دي سترګي یو شان دي زه خبري چلې ما سدې چلې افتار جنګولې او تیری ما خو سندل نه اورګه سندل نه راکټ اني نه درځي تا را ته ویلو دا تا ته جنکاري نه ګوري کنه دا ټول نه غټه خبره ده واو جنه خو ما په سما سوره په کانو ولې سپه خبره او هر دا څه واجه ده بس دومره ښه خبره ده نو څه وکو یاره منګه ها ازکه می تاسره مینا ده ساده لکی ما بانګي بچا کیا د څه چر خلک چي ده اچار خلک زوی جوړ کا څوک یې زوی هغه خو زما نه مشر دی زه څنګه زوی جوړ کړم پلار یې د پلار نه مشر دی زوی د زوی نه مشر دی خلک وای وای تو کالوي زما 27 سال 27 یعنی 27 او دا که 20 پر دې که 27 بیا لکه تیر وړو کې دې ماشوم د زوی جوړ کا دا چار هغه خلک څو دی هغه د شلو کالو دی او او خلق ماشوم بوی پلار پیدا را دے زوی د پلار نه غټ دے وړو کې دې الکا هغه بس ډینګ دا ماشوم د عمر کې او تا موتا هغه کړه ده ته نه خبر وو ته اوس وک کنه کنه مړه ما ورور پشان دي دا ورکشا خطا او ترور رالې او شکر الحمدلله ما ته مخه خالي شو مرحبا سا مرحبتين حصلت سويت تاله غوډې را سخت را بي درځي کنه دا ته چې دغه ته وړه را غټه شي که څه او او دلته واړه را غټه شي پلار دی ژوند دی پلار مې پوپولار مسکه الکه زای لکینه پلار دی اتم چې ژوند دی بیا دغه پلار مې وفات ولا راځه بیا زسو کوم شکیله ته خو سو بیا سوي کی تکرین کوفي الله پلار مې وای بیا شکیل را ولا بیا شکیل زتا کم زای نه را ولم پلار نو واو مر پلار مو بیا تو شکیل سره را پلار ته دی پلار دې سره ما ته وای راشه والا بي ټيکټه درځم ما سمندر کې نه غدر وړم څنګه راځي پس پیدل به در روان شو کله خو در روان بوډا خو در ورسم بس حصلت ايس كريم الله بالعافية عليك مستوي ترند هالايام اي ايس نه كريم پلار دې جوان دې دې ما بلار بلار ما كوا بلار مي فيديو وګوري بيام بلار نه پريدي او بلار دا یو ملیون خلک دی ګوره نو پلار و دې نه ګوري تقصد فالودة؟ ها؟ ما انا ما كوا كان لك لا ارمي در غلي لا بسعودية تا بسي ترك بچلي مندي بي بدر بسي شكيلة رازة تم تو ما مخت ترك بچه سلاما چه تا بي آئے ما چه وچه ما بچه تا بوزی تا سبا من تا سبا من تا سبا من سبا کی زوائم پلار پلار ما كوا پلار مې تا پسې ته مخ ته ټرک کې منډه وای ما پلار مې پرسته ټرک منډه وای نو پلار دې رب نه څه کوي چې ما پسې منډه وای وای ته ولي واخلې بیا کوا خاڅه و چې اته د نام والی علي او نا وې باندې خفقېږي او روغه چې نه رسناست ته په دینه خفقېږي دا څنګه پلار دی پوهیش یا زما پلار مانه بیزاره دا پلار دی نه دا شکیلا ها دا پلار دانه بیزار دی نه دا ما نه والی بیزاره دی او زه ته چې زما پلار او زما پلار مانه بیزاره ورته وکړه واد پلار
تقليد ده كتاك نور انا راضي او نور شكيله انا وي مالا اوس يا دوده مدلت يا اخي دي مالا پتا نشتا دي ما من دوده خرا موزه مالا اوس يا راغلو واو په دې لاسونو دې داسې شکل خلک بوخره لا د غلاست دستانه چې تا نشټونې لاستا چې ودی مړه پیدا لکا وای ما بریانی را وخت دې بیا او مړه زبردست سر کې مخوخ شو قسم دې بریانی وګورم نو دې راګړې کې کانا ها ګړې کې ډېر کان ته ګړې کې ډېر غلې کې نم تا بریانی دا کیر دے بوئی تا سکا بریانی دا دخ کا بریانی دا بورا وی وی حیدر کم دے اچار گاڑو کے خوب کنشت دا چرگ نا ما چرگ خواخ نا دا دا وخی دا دا ستاغ وخی دی سما وخا کلا ویزد تا تو بندی مینا شما کلا ویستاغ وخی خورا میارا دا چنگ خزی والله والله انا على 3 ساعة 4 عادي اهم شيء ياكل كم بعيش ها تنقى ام كلا بس تبني ما ينا شو مو كلا بس تا واخ خرم ده تنقى جان فمين خرم كنا ما كوا فمين انا فمين كذا سي شو لا تخو ما في بي اوراس كي ختم كيس دبا بي ادوكي ادوكي خري مو بلی مزیدار دا قسم دے تا روکان دی چمر پر خد ظالم بچے سکے گا پی گوٹ کے کچھ تو بیا گوٹ آتے شئی دا خائیوان نک دی مات شو الحمدللہ دا نورم زرزر مات نا سبا زم لگاو مار منی بل نک او یار خلاړو د بلچا شو ہے زرگیا اس کڑے گا تا تا چاول چی چپا شا ہے سندرہ مانا تا شای ڈبلا وی دا اللہ بندگان و اسی کسان ہے اسی کسان گلو نولے زر کسان یار بار اسو کسان ہو اسی کسان گلو نولے شکیل عربی درزی آو خبریو کا چووے ارسو بای چار لکه تمار وسی ور خوشا کې ډبل کیف الحال الحمد لله شخبارك الحمد لله انت کویس ای غلط بولی نا کان استا پشان ته ربی مال نه راځي زړګا دا تر ډیر سخت عربی وي نه پروا نشته وکاو کس دکې ماړه پارا بچ کو مل خدای دې خپل ملک ثواب وکي ماړه ماړه زدکا دیکھی سری دیکھی شرم نشتا نہ کنا تا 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 زتا وام تا غلطا چی شی نو کاری کے زو اس کار نہ کم زو کنا ٹی وی کی کار کم او راش کتا او دے گے لکا دمار ٹولی میں دے ٹی وی والا ذات ترا گنڈی کڑی بوئی تمی مسکان تمی او آغا زینب هم دا بی بوم دا پا ٹی وی کی کار کئی او رضیع سلطان هم دا دا تو ٹولی دا ٹی وی والا را غلی استی دیکی سو جور نن سبا پازیشن دی تکا کباب والا وائی کنا عربی کی خبری کوا لی عربی سنم دی قرآن والا لغ دا جب دا قرآن جب دا زرگا خو مالا دوم را سکڑا سن رازی عربی لکه دا تسنگ سخت عربی وید سمان رازی زدکا کنا زدکا کنا نکی چل تا زدکی تیوی نتا کار پری خواست چی شکی کار که ما که تو ڈل کی ما که تو ڈل دے کچ شا موڈل یم اس موڈلی کم موڈلی د میک اپ موډل په مخ میک اپ لگاوم لس لس کیلو خخ ما ول ک ماډل یاد ہے چې دا 13 ماډل لس ماډل خ خ خ موټر تی موټر کا موډل لګه څه بلای دا چې زه دا
داسې چې روانې کږې وږې او اذان ښي خلکو ته چې داسې کوړه مې اچولې. داسې واو خا هغې ته بولډل وایي، بولډل دی که څه شی دی؟ هو دا اوس ما واورېدل، خا مولډل دی که څه بلا دی؟ کله ډیر ساده یاره لګي. ساده والی را باندې ختمه ده، خو چې ته هوښیاره ښځه دې را باندې خدای واړی کنې. او یې په خېټه مې څنګه داډ شو. سلام علیکم. سلام ټولو ته سلام درګه. چا ولې ته خوري خېټه باندې زما داډ شو؟ وی خورا کسان دی. هاي هاي نه مننه. سلام دغه کې څومره پیسې درکوي؟ تنخواه درکوي؟ پیسې به زیاتې نه وي نو ته ورته دومره لنډې تنګې جامې وته هغه کې هغه غریب به څه وکړي نو؟ د ښځو کاري دي، هلکانو نه ده. څنګه لکه ښځو ته ځان ښیې چې زما داسې ګګرا اچولې؟ هلکان میکپ لګوي، هلکان د ښځو جامې اچوي. او خخا ته د بوټین کار کوې، هغه زړې ښځې استر کوې او بیا وله میکپ هغه کوې رنګ کوې. او زه مړی اوسه پورې پوه نه وم چې ته دا څه شی کوې، پوه شو؟ ای دا خو رښتیا ده، ته د دغه څه یو ځای که نه بیا دا څه نامه ده د نیناسه؟